د روسي ولسمشر ولادیمیر پوتین وایي چې دا یو واقعیت دی که چیرې بهرني ځواکونه له افغانستان څخه ووسي د دغه هیواد وضعیت به له بدو بدتره سي. نوموړي د اندېښنې په څرګندولو سره ویلي چې په افغانستان کې د ترهګرۍ د ګواښ له امله وضعیت لا پسې خراب سوی او لا هم د خرابېدو په حال کې دی. پوتین ویلي چې روسیه او د امریکا ترمنځ پیچلتیا موجوده ده، خو دواړه هیوادونه باید د افغانستان موضوع په ګډه او په جدي ډول سره وڅېړي. نوموړي څرګنده کړې چې په افغانستان کې د سیمه ییزو لویو پروژو د پلي کېدو لپاره روسیه د منځنۍ آسیا او سیمې هیوادونو سره په خبرو کې ده، تر څو په افغانستان کې لوی پروژې عملي او د پرمختګ سرکونه ولیدل سي. تر دې وړاندې روسیې په ځلونو په افغانستان کې د داعش د حضور له پراختیا اندېښنه څرګنده کړې وه. اوس پوښتنه دا ده چې آیا امریکا او روسیه به په ګډه په دې باندې وتوانېږي تر څو په افغانستان کې د باثبات کېدو لپاره رښتینې هڅې ترسره کړي او که نه. سلام، وخت مو په خیر. زه نعمت روان یم او تاسو د تودې خبرې د خپرونې لیدونکي یاست. زموږ نننۍ بحث هم همدې موضوع ته ځانګړی سوی دی. په بحث کې راسره مېلمانه دي د سیاسي چارو شنونکی عبدالباقي امین، لیکوال او ژورنالیست نبی مستاق، او د نړیوال چارو کارپو عبدالعاطف آرش زموږ سره په خبرونه کې میلمانه. تاسو ټول ته شرغ لاس وایم. آرش صاحب، په پیل کې تاسو ته راځو. که چیرې وګورو روسیې له امریکا سره د مخالفتونو سره سره پر دې باندې هوکړه وکړه او توافق ته ورسېدل تر څو په افغانستان کې د تروریزم د له منځه وړلو او دغه راز د نشه توکو د قاچاق په برخه کې همکاري ترسره کړي او چمتووالی وښود، ستاسو په نظر د روسیې ویره او وروستۍ اندېښنې په څه کې دي چې بالاخره روسیې په دې باندې قناعت وکړ چې له امریکا سره په افغانستان کې همکاري ته ژمنه سي؟ روان صاحب، په لومړي سر کې تاسو ته، ډاکټر صاحب ته، مزداق صاحب ته، د تاسې تخنیکي همکارانو ته، همدارنګه د تلو نیوز لیدونکو ته سلامونه او نیکې هیلې. په لومړي سر کې اجازه راکړې د کابل د خونړي برید شهیدانو ته، جنت فردوس او ټپیانو ته عاجله شفا او کورنیو ته د زړه صبر غواړم. تاسې وګورئ چې د روسیې او د امریکا ترمنځ اړیکې د اکتوبر د انقلاب نه را په دیخوا همیشه پیچلې وې، تر څو چې شوروي اتحاد ړنګ شو او داسې انګر کېدل چې اصلي ستونزه د امریکا او د روسیې ترمنځ یا پخواني شوروي اتحاد ترمنځ ایډیولوژي وه، چې شوروي اتحاد کمونیستي ایډیولوژي درلودله او امریکا هم کپیټالیستي. خو ډیر زر روښانه شو چې اصلي ټکر او اصلي ستونزه د دې دواړو هیوادو ترمنځ ایډیولوژي نه بلکې جیوپولیټیک دی، د قدرت په سر وه. په افغانستان کې چې کله امریکایان نو راغلي او طالبان دلته واکمن ول، د طالبانو سره ځینې ګروپونه ول چې هغه په مرکزي آسیا کې چې کوم هیوادونه ول هغې ته خطر پیښو، خصوصا د ازبکستان اسلامي تحریک چې دلته حضور درلود د طاهر یولداش په رهبري. کله چې امریکایان راغلل په لومړي سر کې دغه ګروپونه هم له طالبانو سره لاړل، خصوصا د ډیورنډ کرښې هغه غاړې ته. په لومړي سر کې امریکایانو دا ډار روسانو ته ورکړی و چې طالبان پخوا اوس هم همه پخوانۍ عقیده لري او که زمینه مساعده شي نو هغه ډلو ته به مجال ورکړي چې په مرکزي آسیا کې کوم هیوادونه دي هغه نام نه کړي، تر څو چې په 2006 کال کې لومړي ځل کې طالبانو روسانو مستقیما سره ولیدل او دا اندېښنې یو څه رفع شوې. هغې ویل چې دمونږ دغه ډلې په افغانستان کې له کلونو کلونو راهیسې فعالیت کوي، یوازینی اندېښنه چې روسیې لري هغه د داعش ډلې څخه ده. ولې بالاخره د دې وایسو په شمال کې اوس هم هغه د داعش شتون لري او د افغان دولت پر وړاندې فعالیتونه ترسره کوي، بالاخره روسیه پر څه شي باندې قانع سوه چې د داعش د ډلې د شتون سره سره غواړي له امریکا سره په افغانستان کې همکاري ترسره کړي؟ زه راځم همدې مسئلې ته. طالبان ورته دا یقین ورک چې د مونږه جګړه د افغانستان تر پولو محدوده ده او مونږه د افغانستان له پولو نه بهر هیڅ نو عملیات نه کوو. څوک چې مونږ سره هم شته چې د ازبکستان اسلامي تحریک جنګیالیو ته اشاره وه، هغه ته به هم دا اجازه ورنکړو چې تاسې خاوره کې عملیات وکړي. او همداسې هم شول تر 2014 کاله، تر څو چې داعش نه و راټوکېدلی، د ازبکستان اسلامي تحریک څه غړي چې ول هغه په افغانستان کې طالبان سره په لوجستیک برخه یا په مخامخ جګړه کې ونډه اخیستله، خو هېڅکله هم طالبانو د اجازه ورنه کړه چې دا ډلې ازبکستان ته، تاجکستان ته یا نورو هیوادونو ته خطر پېښ کړي. خو کله چې د داعش ډله رامنځته شوه، هغې د خلافت اعلان وکړ او ویل چې زمونږ تهاجمي جهاد به په ټوله نړۍ کې، او د هغه له جملې په مرکزي آسیا کې
شروع شي او تاسو پیږی چې په داعش کې لاروان را خطه په دویمه درجه کې هم د قمندانانو په کچه هم د جنگیالیو په کچه د مرکزی آسیا هیوادونو هغه جنگیالی شتون لري او دا ویره شته. تقریبا نه میاشتې مخکې الجزیره داسې یو ویډیو خپره کړه چې په هغه کې د داعش قمندانان په ننګرهار کې وایي چې د موږ 2000 جنگیالی د خلیفه امر ته انتظار دي تر څو د روسیې په پولو بریدونه وکړي. او یوه میاشت مخکې عماق یو ویډیو خپره کړه چې په هغه کې دا ګواښ شوی و چې موږ به د 2013 کال د فوټبال په سیالیو کې په روسیو کې خورا لوی بریدونه وکړو. د سره سره د روسیې خاص استازی وخت ناوخته دا مسله مطرح کوي چې داعش یوه غربي پروژه ده، حتی تلویحي شکل باندې افغان دولت باندې هم تور پورې کوي چې داعش د ملاتړ کوي او دا ډله د مرکزی آسیا هیوادونو ته او روسیې ته خطر ده. د تر څنګ څنګ د بهرنیو چارو وزیر همدارنګه د دفاع چارو وزیر په ځینو وختونو کې دا مسلې ته اشاره کړې ده چې داعش غربي هغه خصوصا په سوریه او عراق کې په رسنیزه فضا کې مې همدا ده که تاسې د روسیې رسنۍ تعقیب کړئ یوه هفته مخکې روسیې رسنۍ داسې راپورونه خپاره کړل چې ابوبکر البغدادي د امریکایانو لخوا نیول شوی او د امریکایانو په یو پوځي هډه کې د سوریې تر څیرمه ساتل کیږي او دا خبر له نړیوالو رسنیو نه او حکومتونو نه پټ ساتل شوی. اوس چې پوتین دا اعلان کړی زه فکر کوم تر ډیره بریده پورې هغه د روسانو هغه اصلي اندېښنه اوس هم پر ځای ده، یعنې روسان اوس هم د داعش ډلې حضور او له هغه نه مهمه خبره هغه دا ده چې د امریکایانو په ملي امنیت په ستراتیژي کې هم دا مسله راغلی چې روسیه او چین د دې هیواد دوه دښمنان دي. د روسیې پوځي غوړېدل او د چینایانو اقتصادي چټکه پرمختیا دا باید ټکنۍ شي د امریکایانو لخوا، که چېرته دا ټکنۍ نه شي د امریکایانو زبرځواکي په نړیواله سطح باندې به پاتې وي او دا نشي ننګولی. حال دا چې روسان او چینایان په دې هڅه کې دي چې دا اوسنی نظم چې په نړیواله سطح موجود ده دا باید پکې بدلون راشي او چین او روسیې ته په دې نظم کې ځای ورکړل شي تر څو یو نوی نظم رامنځته شي او په دې لپاره روسان او چینایان سیمه ایز قدرتونو په شمول ګډ کار کوي. ډېره زیات مننه عارف صاحب. مصداق صاحب، تاسو راز مخکې یادونې وسولې چې لا هم د روسیې هغه اندېښنې پر ځای باندې پاتې دي چې دوی د ځان لپاره ګواښ وړي او له هغو څخه د داعش ډلې فعالیت دی د افغانستان په شمال کې. په تېرو څو میاشتو کې د امریکا او روسیې نظرونه یو د بل پر وړاندې سره تبادله کېږي، بدلون مومي. کله امریکا غواړي روسیې ته وړاندیز کوي چې باید له دوی سره همکاري وکړي او کله بیا روسیه غواړي چې امریکا د دوی سره ګډ همکاري وکړي په افغانستان کې. څه فکر کوي چې د روسیې نرمښت به په څه معنا باندې او بالاخره د افغانستان او امریکا په افغانستان کې د امریکا او روسیې د موافقې منځته راتګ د څه باعث کېدلی سي؟ دوی غواړي کومې ګټې مشترکې کړي که کوم بل هدف لري دلته؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اول سلام تاسو ته روان صاحب، ډاکټر صاحب امین او عارف صاحب ته او ټولو لیدونکو اوریدونکو ته وړاندې کوم. ګوره ډیر زموږ همسایه ملکونه او ځینې لرې پراته ملکونه به دا بانه د داعش بانه به ونیسي او به غواړي چې د افغانستان په چارو کې مداخله وکړي. زموږ حکومت باید دې ته متوجه وي. روسانو همیشه په امریکې باندې تر اوسه تنقید نیولی ده چې داعش د دوی یوه پروژه ده او د هلیکوپترو خبرې کوي چې په هلیکوپترو کې دی ځینې هغه ځای ته ځي کابلوف یې چې لس زره داعشیان په شمال کې ځای په ځای شوي دي، خو دا خبرې زموږ وزارت دفاع ټول ردوي. او امریکایان برخلاف بیا په روسانو باندې تنقید نیسي چې طالبان تجهیزوي او طالبان سپورتوي او هم کرزي د سفرونو ته موسکو کې اشاره کوي چې دوی هم غواړي چې د امریکا حضور په افغانستان کې خاتمه پیدا کړي. نو په دغسې یو سیاست کې چې د دې دوو ابرقدرتو په منځ کې ده د تعجب خبره خو نه ده، خو موږ خوشحاله یو چې دوی موافقه کوي چې باید په افغانستان کې د صلح د آرامۍ لپاره دواړه باید یو
یوځای سره کار وکړي. د روسیې یو له اهدافو څخه دغه و چې دوی دغه نسو زغملی چې په افغانستان کې امریکایان واوسي تر ډېره وخته پورې اوسي عملا خپله ومنل چې د امریکا له حضور پرته افغانستان د بربادۍ لور ته ځي او دلته به حالات نور هم ګډوډېږي. ولې څه د دې باعث وله چې روسیه دې ته متوجه سوله چې په افغانستان کې د امریکا شتون مهم دی او دلته باید هغوی پاتې سي؟ ګوره، روسیې د لومړي ځل لپاره د طالبانو د سقوط نه وروسته خپل لاره د ریل لاره امریکایانو ناتو په مخ خلاصه کړه چې خپلې وسلې او عسکر مرکزی آسیا ته به د هغه ځای نه افغانستان ته راولي، چې بیخي دا یوه تاریخي خبره وه. د هغه نه را په دې خوا د دواړو په منځ کې تنه شو، نه غوښتل چې امریکایان دلته حضور ولري، نه تنها دوی بلکې چین او پاکستان او نورو ایران دا ملکو هم نه غواړي چې په افغانستان کې د امریکې حضور وي. نو اوس چې دوی فیصله کړې ده چې د یو ځل بیا سره نږدې شي، ځکه چې په افغانستان کې نارامي په رښتیا سره د مرکزی آسیا په لومړي قدم کې نارامي ده، او بیا د روسیې پولو ته د دې نارامۍ ورسېدل دي، او د امریکې هدف هم د ډېرو څېړنو نه داسې معلومیږي چې غواړي چې په روسیې ته او چین ته یو مشکل د دې لارې نه پیدا کړي. او دا یو استخباراتي ډله ده چې پاکستان رالیږلې ده، او اکثریت یې اورکزي دي او ځینې پنجابي ډلې دي، او اوس په شمال کې د تاجکو د ازبکو د ازادي غوښتونکو ډله ده چې د غو سره بیا چیچنو د یوغورو د نور خلک هم ورسره یوځای شي. صاحب، مخکې یادونه وسوله چې د روسیې تشویش اوس هم پر ځای باندې پاتې دی، بیا به د امریکا او د روسیې ترمنځ ګډ توافق او د دوی همکاري تر کومه بریده پورې راغنده رول ترسره کړي په افغانستان کې، او څه ډول اغېزې به ولري؟ د روسیې که څه هم روسیه اوس غواړي چې د امریکې سره لاس یو کړي تر څو په افغانستان کې د داعش او نورو نارامیو مخه ونیسي. خو په زمن کې دوی تشویش لري چې که دا ونه شي، دوی پوهیږي چې په مرکزی آسیا کې د اویاو کلونو را په دې خوا جنګ نه ده شوی، خلک جنگ سره یا مقاومت سره عادت نه دي، او دا ډلې په ډېر کم وخت سره کولی شي چې ډېر پرمختګ وکړي او ډېر ځایونه ونیسي. نو په دې نسبت یوې خوانه دوی غواړي چې د امریکې سره اوس لاس یو کړي تر څو په افغانستان کې آرامي راشي، د بلې خوا دغه تشویش د دوی سره شته چې برسېره پر دې که د داعشان راشي او که امریکا دوی ته صادق نه وي او په زمن کې داعشان دلته تربیه کړي چې هغه د پولې نه هغه خوا ته ور واوړي، دوی ته مشکل ډېر زیات مننه مستحق صاحب. امیر صاحب، تاسو راځو که چیرې امریکا او روسیه سره نږدې سي، د دوی نږدېوالی به د پاکستان او امریکا او دغه راز د روسیې او پاکستان ترمنځ اړیکې چې تازه ښه سوي دي څه ډول اغېزې به ولري، او د امریکا او پاکستان ترمنځ او د پاکستان او روسیې ترمنځ به دغه پارټنرشپ ته زیان ورسوي او که به ګټه ورسېږي؟ بنهایش مجموع روسان په هغه یو قطبه نظام داسې وایي چې موږ په نن ورځ د نړۍ کې یو هغه ځواک یو چې د دنیا په سطح باندې موږ رول باید وي، ځکه د بوتین درېیمه مرحله تقریبا د ریاست جمهوری چې ډېره واضحه او هغه کسان چې د تایید کوي ده چې د روسیې رول یې دوباره په بین المللي قضایاوو کې را واضح کو. د روسیې سوریه کې چې کوم اختلاف او جنگ و کله چې هغه داعش په ناکامۍ باندې وانجامېدو، روسان هغلته ځان خپله کامیابي بولي چې دوی په منطقه کې بیا هغه تأثیر گذاری چې پخوا وه هغه تأثیر گذاری شته. زه فکر کوم چې د امریکې د ستراتیژۍ چې د افغانستان او د جنوب آسیا پکله وه هغې هم ته زیات انداز پورې همدغه دوه چند قطبي نظام د پاره زمینه او حتی د اعلان زمینه جوړه کړه، او بالاخره هغه امنیتي ستراتیژي چې د امریکایانو هم څو ورځې مخکې اعلان شوه، هغه څه شی چې په هغه ستراتیژي کې هم راغلي وو چې چین او روسیه پکې دوه هغه چې د امریکا منافع هغوی تهدیدوي راغلي وو، او بیا د دوی غبرګون هم چې وو دا چند قطبي نظام زما فکر باندې اوس منځته راغلی دی. بناء د دې سره خو دم ګورم چې په دې چند قطبي نظام کې د پاکستان هم تو یو انداز پورې ځای شته، د ترکیې هم یو انداز په دې ځای شته، د ایران هم
په دې کې ځای شته دي په جوړتیا کې ده کده ملکونه من هیڅ مجموع د امریکا استراتیژیونه احساس دي خطر کوي بنان دوی یو د بل سره تفاهم کوي او هغه هغه تاثیرات هم کوم وي کوم چې په پاکستان باندې غوړي چې امریکا وارد کړي کوم تهدیدونه چې د پاکستان د امریکا د طرفه په پاکستان باندې وريدي او هغه پاکستان په درست شکل سره چیلنج کوي حتی د ابل اورد چې د ماوین د رئیس جمهور امریکا چې افغانستان ته خبر ته بیت راګر زمين صاحب قدرمن لیدونکو لنډه وقفه لرو بیا هم شرق لاس مېرباني امين صاحب زوایم چې دی روسیې مواقف د افغانستان په سطح هم سره یو دی بل سره تړاو لري او په رابطه کې دی هغه کاملا تشویش دي نه دی چې داعش په افغانستان کې دی هغه د تهدید د لپاره جوړ دی او د هغه استفاده کوي چین هم په همدې تشویش کې په همدې انداز کې شته په ټول کې به دغه دواړو هیوادونو چې په نړۍ کې سر قدرتونه بلل کیږي د دوی جوړښت او د دوی توافق د پاکستان پر اړیکو باندې څه ډول اغیز ولري عملاً کې دواړه هیوادونه د پاکستان سره اړیکې لري او دواړه هیوادونه د پاکستان سره غواړي مرستې تر سره کړي او پاکستان د امریکا پر ځای باندې چې د امریکا تر فشارونو لاندې راغی روسیې ته لاس ووج کړی په تازه حال کې اغیزې باید څه وي د دوی د توافق اغیزې پر پاکستان باندې څه وي او زه دې ته راځم خو یو ریده خبره وایم چې روسان چې سره دي چې دا تشویش لري او سره دي چې دا غوښتنه وکړي چې دغه هلیکوپترونه چې هغه پیژندل کیږي نه او هغه د انتقال د داعش د انتقال لپاره استفاده کوي حتی پرون هم د هغوی مسؤلینو ویل چې ناتو چې د افغانستان فضا په څار لاندې لري هغوی موږ ته درست جواب نه دی راکړی چې دا څوک دي زه فکر کوم چې د روسیې توجه فعلا دا ده چې هغوی د لرې نه نشي کولای شي په امنیتي ملحوظ باندې دوی مسؤول پاتې شي بنان دوی لنډه همکاري غواړي تو دوی استخبارات او ته معلومات ته لاسرسي پیدا کړي او هغه څه شي چې د افغانستان په مده کې باندې تیریږي د هغه ځان خبر کې او کچل ته الته یو مدیر حرکت دوی د پاره وي د هغه د پاره لار جوړه کی زه فکر کوم چې دغه تصریحات چې دوی وایي شي حتی هغه تصریحات هم چې دوی وایي چې په افغانستان کې باید دغه مسله داسې هواره شي د سولې د جدي خبرو دلاره چې دا تقریبا ته یو انداز پوری د طالبانو موقف منعکس کوي چې مو طالبان هم همدا شي وایي چې امریکایان په منطقه کې سوله نه غواړي جدي مذاکرات نه غواړي روسان هم تقریبا عین شکل سره یو انداز کې دا خبره کوي خو زه وایم چې دیدی تو قطبی تأثیرات زه فکر کوم چې په منطقه په پاکستان باندې کاملا زیات دي پاکستان ته دا روح او احساس ورکوي چې هغه په منطقه کې تنها نه دی بنان هغه د پاکستان د فشار په مقابله کې ودرېږي او زه فکر داسې کوم یعنی چین خو کاملا روابط د پاکستان سره دی حتی تاثیرات اوس فعلا داسې کېږي چې افغانستان هم د جز د اندغې تیو انداز پروسی سره چې دی چې دلته د امریکایانو قوتونه شته او د امریکا د تاثیر د سیاستونو تاثیر شته خو افغانستان اوسنی حالت ته په کتو سره افغانستان د دې توانایي لري چې دغه جوړښت یو جز وو په اقتصادي انداز کې مثلا نورد مو د چین او د پاکستان د چین کومه اقتصادي پروژه چې ده مخبرون وزیر خارجه د افغانستان هلته د امدی جز شو بنان په اقتصادي انداز کې چیرته د دې جز کې افغانستان په امدی انداز کې د پول حیثیت په تجارتي انداز کې ادا کوي چې په اقتصادي انداز کې د همکاري ډیر پیاوړی شي د په نور ساحت باندې هم تاثیر لري زه فکر کوم چې په دغه یو محیط کې به افغانستان په ډیر سختۍ وکولای شي چې بیا خپل روابط بیا د یو داسې ضد دولت سره چې هغه په هند کې د اپ ډیر شدت سره وساتلی شي او دا به خامخا زما فکر متاثر کېږي زه داسې وایم چې دغه اقتصادي پروژې که په دې انداز کې راشي دا به تر یو انداز پورې او د روسیې لندښت او هماهنګي لږ څه به د سولې د خبرو دپاره او لږ څه د جنګ ستراتیژي روسان تر اوسه هم د امریکا د جنګ ستراتیژي په افغانستان کې کلک د انتقاد لاندې نیسي زه فکر کوم په دې ستراتیژۍ باندې په یو انداز باندې تاثیر واچوي میدادی چې دا شې ته و انجامیږي چې په افغانستان کې د خبرو اترو لپاره لارو ډېر زیات مننه امین صاحب ارش صاحب هم راځو مخکې د ونه وسول چې د دواړو لوی قدرتونو تاثیرات عملا پر پاکستان باندې ستاو پر اتلونکي کې به هم وي کچیر دغه دواړه هیوادونه چې امریکا او روسیا د ګډ توافق ته ورسیږي پاکستان چې د وسلوالو ډلو ملاتړ کوونکی یو مرکز بلل کیږي د دوه دواړو هیوادونو د توافق سره به د پاکستان دغه تروریستي صنعت باندې تاثیرات سوي او
په داسې حال کې چې پاکستان له دغې لارې څخه په کال کې ډېرې زیاتې پیسې ترلاسه کوي تر څو نورو هېوادونو ته تراګر وارد کړي او د دغو ډلو له استولو څخه دوی هر کال او هره ورځ او هره میاشت پیسې ترلاسه کوي، تاثیرات به یې پر دغه تروریستي صنعت باندې څه وي؟ زه فکر کوم چې پاکستان په سیمه کې چې کومه لوبه پیل کړې ده دا د امریکایانو د خوښې پرته نه ده. یعنې کوم کارونه چې په اوولسو کلونو کې پاکستان وکړل دا د امریکایانو د خوښې او د اجازې پرته نه ول، که څه هم موږ نه شو ویلی چې سل په سلو کې به د دا د امریکا د ستراتیژي یو اړخ د کړکیچ پوهاندان په ده اند دي چې د کړکیچ د اوږدول د مدیریت یو لاره ده چې تاسې کړکیچ اوږد کړئ. د افغانستان کړکیچ تاسې وګورئ په 2001 کال کې یعنې د ختمېدو یو ډېره ښه لاره وه، هغه دا وه چې کله چې طالبانو حکومت ناسکوره شو د طالبانو رهبري یو لیک وسپاره کرزي صاحب ته چې امریکایانو سره شریک، هغه دا وه چې موږ د خپل حکومت نه تیرستو خو فقط په افغانستان کې د اوسېدلو ځای او د آینده د عدلي تعقیب نه مخنیوی وشي. دا لیک امریکایانو ونه منه یا په بل عبارت کرزي ونه رسو خو هر څه چول دی مجبور شو چې هغه سیمو ته پناه ویسي چې د امریکایانو تر مستقیم برید لاندې نشي. ډیر داسې خلک ونیول شول، زنداني شول په دو جرم چې ګویا په تیر حکومت کې دنده ترسره کړې وه. یعنې جګړه د مجبوریت له مخې پیل شوه، کله چې پیل شوه بیرته له سره یعنې د امریکایانو کړنو زمینه داسې مساعده کړه چې جګړه پیل شي. کله چې جګړه پیل شوه او توده شوه زه فکر کوم هغه استخباراتي پلان دا و چې سیمه کې به دومره جګړه پراخه شي تر څو د یو نړیوال جوړښت د یو نړیوال اسلامي بنسټ د رامنځته کېدو لپاره زمینه برابره شي. بالکل ځان ته راځم، زه وایم چې ولس کلن جنگ چې کله طالبانو وکړه د امریکایانو په مقابل کې او طالبان خو وایي چې د موږ جګړه دفاعي ده یا په خپل عبارت چې هغه استعمالي دفاعي جهاد ده، دی غیر له ځان دغه ولس کلنې جګړې رهبري د چا په لاس کې و؟ تاسو مخ یادونه وکړه چې امریکا ملن د پاکستان ملاتړې ده او د دوی په ګډ شتون باندې دغه فالسي د امریکا ستراتیژي مخ ته ځي. طالبان هم د پاکستان تر تاثیر لاندې وو، یعنی دغه درې سره ډلې د طالبانو امریکا او پاکستان په ګډه باندې دغه ستراتیژي مخ ته وړي د جګړې. زه وایم چې په سیمه کې چې کله امریکایان راغلل خصوصا افغانستان ته د دوی موخه دا نه وه چې په دې سیمه کې باید ټیکاو شي. که چیرته اصلي موخه دا وه چې د دغه سیمې نه د نورو خپلو رقیبو هیوادونو په مقابل کې دا سیمه دا خاوره استفاده وکړي، او زه فکر کوم اوس هغه حالات په تاسف سره رسیدلی ده. یعنې په داخلي لحاظ په کورنۍ لحاظ دا زمینه مسایده شوې ده چې د یو نړیوالې دغه کار امریکا مخکې هم کولی سوی، دوی په ځینو هیوادونو کې د افغانستان څنګ لورو هیوادونو کې اډې درلودلې، په منځنۍ اسیا هیوادونو کې او تر څنګ پاکستان کې دوی سترې اډې درلودلې، کولی سو لغه لارې ترسره کړي. هدف او موخه دا ده چې د مرکزي اسیا هیوادونه او چین باید د دوسرو ډلو لخوا ناامن شي چې هغه کورنۍ رنګوبوی لري جوړښت ولري. یعنې په اوسني وخت کې که تاسې د یو هیواد د ولسمشرۍ ماڼۍ مخه په کروز راکټ وولئ نو د ملل متحد قطعنامه ممکن د تاسې په مقابل کې صادره شي، خو که تاسې د خپلې یو استخباراتي ډلې په واسطه د دغه هیواد په ولسمشرۍ ماڼۍ دروازه کې ځانمرګې برید وکړي نو ملل متحد وایي چې برید خو هغه بنسټپالې ډلې کړې ده، کوم هیواد نه ده کړی. زه وایم چې دلته قصدن او عمدن دا جګړه دومره اوږده شوه تر څو د دغسې یو ډلې د رامنځته کېدو لپاره عوامل او بستر رامنځته شي، او دا بستر اوس رامنځته شوی ده هم په فکري لحاظ هم په کورني لحاظ او عملاً دی شتون لري. او زه فکر کړم چې دا ډلې به ډیر ژر دغه هیوادونو ته لاړې شي او دلته به ناامني شروع شي. که تاسې د غربي لیکوالانو هغه امنیتي غربي لیکوالانو لیکنې د مرکزي اسیا په اړه ولولئ، خصوصا د بریتانویانو او د امریکایانو د مرکزی آسیا هیوادونه وایي چې دلته استبداد دومره ډیر زیات ده، حکومتي استبداد چې دغسې اسلامي بنسټپالو ډلو لپاره لکه څنګه چې مصداق صاحب ویلې
زمینه ډیره برابر ده هم په تاجکستان کې هم په ازبکستان کې دلته حکومت د حکومت جوړښت دسه د میراثي ده چې پلار مړ شو زوی د زوی نه رسیږي مسیته او یو خاص استخباراتي استبداد هم شته چې خپل مخالف په هر رقم باندې دی سرکوبوي زه وایم چې التم دا زمينه شته دلته عملا دی حضور لري او د دې اصلي مرکزیت مرکزی قماندانی په عراق او سوریه کې لمنځه تللی ده زه فکر کوم متاسف سره به دا سیمه انتخاب شي او د جنبه نامنی صادریږي هم چین ته او هم د روسي پولو ته کچیرته داسې یو دغه تیوري ومنو نو فکر کوم چې د دغه تیوري په اساس باندې امریکایان پاکستان ته اوس هم اړتیا لري ول چې دغه سی پروژې مخته وړل لپاره پاکستان اوس هم هغه فکری غلري او هم نظر ته بیت راګزارش صاحب قدرمن لیدونکو لاندې وقفه لار بیا هم شرق لست مهرباني کپل انډول باندې وایس زه وایم چې کچیرته دا تیوري منګو منو نو د دې تیوري په اساس امریکایان اوس هم پاکستان ته اړتیا لري او زه فکر کوم اسلامي بنسټپالی هغه وسیله او هغه ابزار د امریکایانو چې اوس هم په د باندې پنګونه کوي خصوصا د روسیې د بیا غوړېدو او د چین د چټک اقتصادي پرمختګ د مخنیوي لپاره زه فکر کوم دا وسیله اوس هم د امریکایانو لپاره یو یعنی هغه شمشیر دولبه حیثیت لري او دونه به استفاده وشي کچیرته دسې دا تیوری منګو منو زه فکر کوم پاکستان به په راتلونکي کې هم امریکایانو لپاره مهم وي او هغه رول چې په تیرو کلونو کې د امریکایانو په خوخه مخ ته وړي ډیر مننه صاحب مستخ صاحب مخکې د بیلابیلو برخو یادونه وسوله اوس حکومت تکو وګورو تیر حکومت د امریکا او روسیې ترمنځ تر ډیر توازن په پام کې ساتلی و د روسیې او امریکا د لوی قدرتونو ترمنځ د افغانستان حکومت اوسنۍ مشران تر ډیره فوکس پر امریکا باندې کوي چې امریکا را خپل کړي او کچیر دغه دواړه لوی قدرتونه وس توافق سره وکړي او افغانستان هم دغه سی توازن یو جانبه وساتي تاثیرات به د افغانستان پر بهرنی پالیسی باندې سوي او دغه توافق کیږي دغه توافق په وجه محاله وي او که لاند محاله وي اول خو د ټولو ندمونږ د پر صلح محمد او روسیا په طالبانو باندې نفوذ لري امریکا وایي چې په داعش باندې لري دا دوه ډلې دي چې په افغانستان کې نارامي راوستلې ده اول د دغه دوه ډلې صلح خبرو ته راولي یا د دوی د افغانستان وشړي په دې د دوی موافقه وکړي د امریکایانو او د روسانو موضوع نړیوال سیاست ده خصوصا د امریکایانو لپاره هغوی په تقریبا 190 هیوادو کې بیسونه لري او نفوذ لري او روسان په شنګهای کې دي او افغانستان غواړي چې په شنګهای کې داخل شي غواړي چې روسان سره مغاړي کې خي وي مدمر صاحب څو مده مخکې ورغلی وو د غوسرې خبري وکړي نو باید موږ د ابر قدرتو سره فوق العاده ښه اړیکې ولرو موږ په بي ترپي کې تر ډیره پورې توان کړی دی او ځپلې هم یو اوس ډول کېدلې چې افغان حکومت دغه قدرتونو له هم مهاله حالاتو څخه په دې باندې وتوانېږي چې د دوی ترمنځ توافق توازن وساتي په داسې حال کې چې د سیمې هیوادونو ځینې پر افغانستان باندې نیوکې لري چې دوی خاص د امریکا ملاتړ کوي او د امریکا لپاره د هغوی د ګټو لپاره ژمن دي زه موافقه نه لرم چې په بې طرفۍ کې موږ نقص کړی ده ګوره موږ 40 کاله 50 کاله پایده څه شي کومه پایده موږ وکړله چې موږ د پتیرو حکومتونو کې دغه هیوادونو د منځنۍ اسیا او دغه نړۍ د لوی قدرتونو ترمنځ موږ بې طرفۍ وسدله پایده څه شي موږ پایده دغه و چې موږ خپل ملک د دوی په پیسو باندې آباد کړو ته دا نه چې د سره کومه آبادی په دغه تیر 15 کلونو کې افغانستان هغه بنسټونه چې درلودل ټول لمنځه ولاړه لا اوس دغه وسنۍ حکومت په دې باندې توانې دلې دي چې خو هغه بنسټونه لمنځه لاړل کنه وګوره موږ د موږ جنگ نه په افغانستان کې آرامی و ایمون اقتصاد ډیر ضعیف و اوس درسته ده لیکن خلک خوشاله و او په دنیا کې افغانستان سیاستمداران مطرح سیاستمداران و زمون دیپلوماتان مطرح کسان و مصداق صاحب چې زموږ د ورسته پاتې والی یو لامل دغه و چې موږ د ټولو هیوادونو د منځنۍ اسیا او ځینو لوی قدرتونو ترمنځ بې طرفي وساتله او اوس دغه چې پر خپل پښو باندې نه ستریدلای
خانو دغه د مونږ د ازادۍ یوه جذبه ده چې لروی چې نه انګریز پرېږدو چې راشي دلته کار راته وکړي او نه بل څوک پرېږدو. همیشه مو د هغو په مقابل کې مقاومت کړی ده. د مونږ دپاره هغه خپل ازادي د عصري پرمختګ نه مو همیشه ترجیح ورکړې ده. او افغانستان په دې باندې مشهور ده په دنیا کې چې دا د امپراتوریو یو قبرستان ده او امپراتورۍ دلته راغلي دي او له منځه تللي دي. زمونږ خلک هغه ته ډېر زیات اهمیت ورکوي نسبت دې ته چې زمونږ په د اروپایانو په سویه شو د هره نظره چې وي یا د بل ملک په سویه شو. هغه زمونږ یو تاریخي حقایق دی چې مونږ یې لرو او مونږ برخه ده. نو اوس چې مونږ په داسې یو فعال سیاست کې یو باید د ابرقدرتونو سره باید د ګاونډیو سره مونږ فوق العاده ښه روابط ولرو. اما زمونږ روابط هیچ اصلا خصمانه نه دي د ایران سره. اما ولې ویر لري د پاکستان او امریکا د ایران ویره په څه کې ده چې دوی پر افغان حکومت باندې نیوکه کوي چې دوی یوازې د امریکا ملاتړ کوي او دوی د امریکا شتون دلته نه مني؟ د دوی هغه اصلي ویره په څه کې ده دغه هیوادونه؟ د دوی اصلي ویره دا ده چې باید افغانستان د اقتصاد له نظره پرمختګ ونه کړي. ایران نه غواړي چې موږ خپلو ټولو اوبو نه استفاده وکړو. پاکستان نه غواړي چې زمونږ د امریکې نه دومره استفاده وکړو چې موږ په خپلو پښو ودرېږو او بیا د دوی نفوذ دلته ډېر کم شي. د دې دوی دواړه د افغانستان د خلکو د پرمختګ او عصریتوب په لاره کې ولاړ دي. نو موږ په دې باندې پوهیږو او حکومت خصوصا د ډاکتر غني حکومت په دا درو کالو کې ډېر ورته متوجه ده او ډېر کار یې په همدې باندې کړی ده چې موږ اوس د پاکستان ته چې محتاج وو او هغو به لارې راباندې بندولې. زموږ مالونه به په کراچۍ کې په میاشتو میاشتو پراته وو، خراب شول، بالاخره نورې لارې راته خلاصې کړې. او د پاکستان سره زموږ تجارت د کرزي صاحب په وخت کې 3 میلیارده وو، اوس د نیم نه هم راکم شوی ده. او پاکستان هم په دې باندې پوهیږي او دا موږ ته په ګټه تمامه شوی په ګټه ده تمام شوی ده. ځکه چې اوس چې موږ فعال سیاست ته داخل شلو نو باید فعال واوسو او د ټولو امکاناتو نه چې موږ ته دي باید هغه نه استفاده وکړو. ډېره زیات مننه امین صاحب. بیا هم تاسو ته راځو. د لویو قدرتونو او سیمو هیوادونو ترمنځ د اقتصادي ښکېلتیاو یادونه پوتین هم کړې ده چې دوی د سیمو هیوادونو سره خبرو کې دي تر څو په افغانستان کې لویې پروژې پلي سي او عملاً دلته څرکونه ولیدل سي. دغه ښکېلتیاوې تر کومه ځایه پورې په افغانستان کې د سولې او ثبات لپاره لاره هواروي؟ تو خودلته یو دی خبرې تراشم چې مو آیا په دا چې مو دی یو ابر قدرت سره ودرېږو دا دی موږ په نفع ده او که موږ ناپیلي اوسېږو دا په نفع ده؟ آیا زموږ تاریخي تجربه په دې حیثه کې څه درس راکوي؟ زه وایم کوم شی چې موږ کمبود لرو په دې ښه حکومت چې هغه د ملک امکانات درست مدیریت شي او په یو ملي پلان سره کوم چې هغه د ملت غوښتنو حالاتو ته په کتو فعالیتونه او هغه واقعا بدون د خارجي تاثیر نه، ځکه هر وخت خارجي تاثیر خپل منافع غواړي. خارجي تاثیر د ملک په سیاستونو باندې دا د ملک په نفع نه دی. هیڅ وخت کې کوم ملک هغه وخت کې ترقی نه ده کړی کوم وخت پورې چې سیاستونه د خپل ملک د غوښتنو جوابګوي. کله که زموږ سیاستونه په اقتصادي برخه کې په نورو برخه کې فرهنګ برخه کې د نورو د غوښتنو جوابګوي نو زموږ ملک به بیا د نورو خلکو د غوښتنو د پاره وي. زه خو خپل حکومت اوسنۍ موقف څنګه ارزوي چې د دغه هیوادونو ترمنځ باندې هغه د اړیکو کې پراختیا رامنځته کړې د منځنۍ اسیا سره ښه اړیکې لري، هند سره ښه اړیکې پیاوړې کړې دي، یوازنۍ هیوادونه ایران او پاکستان دي چې نه غواړي له افغانستان سره اړیکې پیاوړې کړي. زه څه شی چې وایم هغه په روابطو کې توازن او عکس العملي برخورد نه کول او ادي ملک په منافع باندې درېدل. اما دغه توازن ساتل سوی دی؟ زه خو په دې نظر یم چې نه دی ساتل شوی. زه تاته مثال وایم. ولی حکومت دغه قناعت نور کوي دغه هیوادونو ته چې زه خودش وایم لکه مشکل زموږ په حکومت کې مشته. زه مثال په شکل ترم ډاکټر طيب اشرف غني چې قدرت ته ورسید د هند سره د یو کال د پاره خپل ټول تماسونه بند کړل، څو پاکستان ارضا کړي.
او کله چې د پاکستان بیا مایوس شو او بیا هند ته داسې یو سلاتیا درجه بیا مخه کړه. زه فکر کوم د خپل یو غیر متوازن نه دی. زه یو بل شی هم دلته وایم چې موږ سره تصور دا دی سره د احترام د مستقصب ته چې موږ داسې وایو چې امریکا موږ ته ډېر ښه نیت لري خو ایران بد نیت لري، پاکستان بد نیت لري. زه وایم چې دغه قسم تصور هم لږ نادرست تصور دی. دا خو صحیح خبره ده چې زموږ په ملک کې خو دا خبره ده چې موږ مستقل ملک یو چې هر څه سره تړون کوو هر څه سره کوو خو په د سیاست په انداز کې بیا د همسایګانو هغه ملحوظات ساتل زه فکر کوم دا هغه سیاسي حکمت دی چې موږ یې باید ولرو. په سیاسي حکمت کې خبره په دې راځي چې زه څرنګه د متناقضو دولتونو چې متناقض منافع لري د هغې ترمنځ د تفاهم پل واقع شم. افغانستان دا شی لري. افغانستان ستراتیژیک منطقه کې دی، مختلف ملکونه پکې متناقض منافع لري. زه باید د دې متناقضو منافعو نه د افغانستان په نفع ګټه واخلم. زه فکر کوم دا هغه لوړه ډیپلوماسي غواړي چې زه داسې وایم چې افغانستان حکومت متاسفانه په وزارت خارجه کې زه فکر کوم چې دغه ظرفیت ډیر انداز پوری کم دی. ډیر راپورونه هم چې زه ګورم د افغانستان خارجي سیاست باندې خارجي سیاست ظرفیت په دې اندازه نه دی چې هغه دغه متناقض سیاستونه هم تاسو خبرته بیرته راغلئ. قدرمن لیدونکو لنډه وقفه لرو. بیا هم شرغلاس مهرباني امین صاحب زه یو بل شی هم وایم چې هغه ډیر مهم دی زموږ په ډیپلوماسۍ کې او زموږ په خارجي سیاست کې. څرنګه کولای شو ملکونو ته د قناعت په انداز کې مشترک منافع باندې د تفاهم پل جوړ کړو؟ زه فکر کوم موږ په دې کې لږ څه کم یو. زه مثلا یو شی وایم د پاکستان سره رابطه، د ایران سره رابطه، د روسیې سره رابطه، د چین سره د ټول ملک موږ ورسره همسایګان مشترک منافع ورسره لرو. موږ د قناعت په انداز چې دغه صلح او ثبات په افغانستان کې د پاکستان لپاره هم په نفع دی، د ایران لپاره هم په نفع دی. د مواد مخدر، د قاچاق او د دې مسایلو مخه نیسي که په افغانستان کې امنیت راشي. حتی د امریکایان که د جنگ استراتیژي لري، زموږ ډیپلوماسي دی، زموږ د حکومت ډیپلوماسي په دې حیثیت هم زما فکر داسې ده چې موږ د امریکا استراتیژي په افغانستان کې سل په سلو کې بدې چې موږ د هغو په جوړولو کې رول ولرو هغه تاییدوو. په داسې حال کې چې زه خپل برداشت مې دادی چې د جنگ استراتیژي په افغانستان کې یو نتیجه نه ده ورکړي. بنا موږ د سولې استراتیژي باید وغواړو، اما زموږ د افغان حکومت مشران چې امریکا ته لاړ شي هلته ورته وایي چې زموږ ملت دا منتظر و چې تو دغه سی یوه استراتیژي راوځي، در حالې کې چې دغه استراتیژي زه چې فکر کوم د جنگ استراتیژي ده او په دې کې جنگ وکړه، فشار راوړه، تو مخالف سولې ته راولې. خو مخالف هم داسې وایي چې اول به ځان قوي کوي بیا به سولې ته راځي. نو بنا دواړه طرفونه به سره بند وي او موږ به د یو بل لسو کلونو دپاره کلک په جنګ کې سره اخته وو. زه فکر کوم چې افغان ولس د جنگ نه ستړی دی او موږ دې ته ضرورت لرو چې زموږ سیاستونه د ملک د منافع دپاره د تحقق. ډېره زیاته مننه. بیا هم راځو رشت صاحب، تاسو ته شته حکومت څه ډول کولای سي چې دغه لوی مشترک هیوادونه چې دلته مشترکې ګټې لري او غواړي دلته مشترکې ګټې ولري، څه ډول یې موږ هڅولی سو، اوسنی حکومت یې هڅولی سي تر څو دلته دوی د تروریزم پر وړاندې جدي مبارزه ترسره کړي؟ زه خو وایم چې ستر هیوادونه له تروریزم نه بیل تعریفونه لري چې په ځینې وخت کې دا تعریفونه په تناقض کې هم دي. یو هیواد تعریف له بل نه لکه کوم هیوادونه عملا ټول هیوادونه وایي چې دلته تروریزم موجود دی او تروریزم هغه دی چې ټول نړۍ ګواښي، ټول نړۍ ګواښي. دلته هغه ډلې موجود دي چې د تروریزم په نوم باندې یادیږي. مثلا کوم هیوادونه کوم ډول تعریفونه لري؟ مثلا د روسانو وخت کې مجاهدینو ته به روسانو تروریستي ډلې خطاب کاوه او امریکایانو ورته ازادي بخونکي جنګیالي ویلي. په اوس وخت کې د روسانو مطبوعات او د روسي ډیپلوماسي دستګاه افغانستان کې طالبان هغه ډله ګڼي چې د امریکا د نیواک په مقابل کې جګړه کوي. پاکستان حتی په دې مورد کې هغه د پاکستاني طالبان تروریستان ګڼي، افغان طالبان د یرغلګرو په مقابل کې په جګړه باندې داسې یو ډله ورته کوي. نو چینایان هم یو بل تعریف لري، امریکایان هم اندسې دي. په 2001 کې طالبانو ته او القاعده ته تروریستي ډله ولې، په 2008 کې تاسې د سپنتا صاحب کتاب ولولئ چې ولسمشر یو ډېره جالبه پوښتنه له دانلیون نه کوي، د ملي امنیت مشاور د امریکایان، وایي که چېرته طالبان راشي کابل کې په یو مکتب برید وکړي او دلته په ښوونځي کې زده کړیالان هغه کې اختطاف کړي،
تاسو له نظر دا عملی تروریستي عمل ده؟ دا نلی نور د پډیر وضاحت وی چې نه دا تاسو کورنۍ ستونزه ده تاسو حل کی ولسمشر خبره بیا دویم ځل بیا دا سوال تکراری کام دغه گروپ رئیسی د امریکا په سفارت یا هم د امریکا په یو نظامی مرکز په کابل بریدو کی دا عمل تروریستي ده؟ دا نلی نور دی چې بلې دا تروریستي ده او دا ډله تروریستي ډله ده او عمل هم تروریستي ده. تاسو وګورئ د امریکایانو تعریف هم له تروریستانو نه له تروریزم اما اوس د امریکایانو تعریف یوازې دغه دی چې طالبان چې دلته په افغانستان کې تروریستي ډلې دي او تروریستي بریدونه ترسره کوي. دغه موقف امریکا نیولی دی او دوی وایي چې موږ به تر هغه پورې په افغانستان کې موجود یو تر څو چې دغه تروریستي ډلې په بشپړ ډول له منځه نه وي وړي. تر ډېره بریده چې اشاره کیږي القاعده ته اشاره کیږي او داعش ته اشاره کیږي. طالبان نوم تر ډېره بریده نه اخیستل کیږي او که اخیستل کیږي هم یو برخې ته د حقاني شبکې زه فکر کوم چې په نوې ستراتیژي کې عملا طالبان د تروریستانو په نوم باندې یاد شوي دي او د دغو په اړه باندې امریکا ویلي دي چې دوی به تر هغو نه وځي په افغانستان څخه تر څو دغه تروریستي ډلې له منځه نه وي وړي. په دغو ستراتیژیګانو باندې ډېر باور مه کوئ ولې چې د تاریخ په اوږدو کې دا ستراتیژیګانې بدلې شوي رابدلې شوي دي. د سپینې ماڼۍ کې چې څوک ناست دي نن یوه خبره کړې سبا یې بله خبره کړې ده. ډېره جالبه خبره دا ده چې تر څو په نړیواله سطح باندې تروریزم یو حقوقي مسله ده سیاسي استفاده ترې کیږي تر څو یو مشخص تعریف تېره نشي او بل نړیوال قدرتونه له تروریستي ډلو نه د یوې وسیلې په توګه د کار اخیستلو ستراتیژي یوې خواته کښېني دي. زه فکر کوم په نړیواله سطح په نړیواله کچه به د تروریزم ستونزه حل نشي. زه تاسو ته یو ډېر عادي مثال درکوم. مثال په ایران کې په بلوچستان کې هغه بلوچان چې د بلوچستان د ازادۍ لپاره یا د بلوچستان د حقوقونو لپاره جګړه کوي هغه د ایرانیانو له نظره تروریستان دي. خو په قفقاز کې او په چچین کې چې کوم جنګیالي د دغه سیمو د ازادۍ لپاره جګړه کوي هغه د روسانو له نظره د ایرانیانو له نظره دا هغه نه دي ازادي بخونکي ډلې نه دي. حال دا چې حماس او اسلامي جهاد ازادي بخونکي ډلې دي. یعنی تاسو وګورئ درې یا څلور ډلې چې ورته کړنې کوي ورته کړنې کوي او د یو چا د یو مستبد رژیم په مقابل کې جګړه کوي. یو هیواد یو مشخص هیواد دغه څلور ډلې په څلور نومونو پیژني. تاسو که دغه حالت ووینئ په هر هیواد کې همدا حالت ده او دا تاریخي هغه شالید یې مندسې ده. حتی په فرهنګي لحاظ باندې روان صاحب که زه وخت د تاسې ونهنیسم د هالي ووډ سینما به په د روسانو په وخت کې هغه جنګیالي چې د روسانو په مقابل کې جګړه کوله هغه به د ازادۍ جنګیالي ښودل. خو همغه تور اس توره لنګۍ او تور کالي لرونکي جنګیالي چې اوس ښودل کیږي په همغه پکتیا کې اوس د وحشت او د دهشت نمونه ده. ولې چې پرون هغې د روسانو په مقابل کې جګړه کوله د رقیب په ګونډو کړی و د ازادۍ جنګیالي ورته ویلې او نن چې د دې شپېلۍ د توپوکو د دې په مقابل کې راتاوي شوي دي دی د دهشت او د وحشت هغې تر څو چې دا تعریف په نړیواله سطح باندې دا ستراتیژي بدله نه شي زه فکر کوم تروریزم به په سیمه کې او په نړیواله سطح باندې له منځه لاړ شي. ډېره مننه مصداق صاحب. مخکې یادونه وسوله رشته ویله چې پر دغه ستراتیژي باندې باور نه دی پکار. اما که وګورو امریکا عملا خپل د تروریزم پر ضد باندې روانه مبارزه د همدغه ستراتیژي څخه تطبیقي او پر دغه ستراتیژي باندې مخ ته وړي. افغان حکومت هم له دغه ستراتیژي څخه ملاتړ کړی دی. ستاسو په نظر باندې دغه ستراتیژي تر کومه بریده پورې د باور وړ ده؟ اوښانو د نوي امریکي حکومت لپاره اته میاشتې ونیولې بل چې بالاخره دوی یوه ستراتیژي د افغانستان په برخه کې جنوبي آسیا په برخه کې مطرح کړي او په دې وروستیو یوه میاشت کې هغه ستراتیژي باندې بیا نظر وکړو او لای هم کلکه کړه او ژمنه وکړه چې په هر صورت سره کیږي موږ به د افغانستان کې تروریستي ډلې که هر څوک وي د هغو دپاره موږ حاضر یو چې د افغانستان د حکومت سره د افغانستان د اردو سره په یو لاسي هغه سره مقابله وکړو هغوی له منځه یوسو. ځکه دا نه یوازې چې د افغانستان لپاره خطر ده بلکې د موږ دپاره د نړۍ لپاره. بیا هم شرغلس مېرمنه مستر صاحب
او نو دا د دې امریکایانو دا مخکې اشاره وشوه هند او پاکستان ته زموږ د اړیکو په برخه کې ګوره هند خو سره موږ تاریخي اړیکې لرو هلته موږ حکومتونه کړي دي لودیان سوریان غوریان هلته وو او په لکاو افغانان مهاجرت کړی دغه تر نن ورځې پورې هم په خپل هغه تذکره کې افغان لیکي د پاکستان سره چې موږ رئیس جمهور رابطه کلکه کړه د دې لپاره چې مشکلات زموږ د پاکستان سره دي اما په دانه و چې د هند پر مخې هر شی وتړل نه هند هلته وو خو د پاکستان ته یې موقع ورکړه خپله پاکستان زمینه مساعده کړې ده چې ترورستان وروځي او د افغانستان بلې بلې د پاکستان سره همدا وو دای لاړو په یوازې دی چې مثلا د صدراعظم سره وګوري دای لاړو په پنډۍ کې د اردو سره د مشرانو د اردو ایسای سره ولیدل نو هغه ورته وویل چې په درېو میاشتو کې به موږ دا وکړو هغه وکړو دا درې کالم زیات وخت تېر شلو هغه عملي کړي نه دي نو یو حکومت پالیسی همیشه یو ډول نه وي د حکومت پالیسی تغییر خوري ځکه چې د نړۍ وضع تغییر خوري نو زموږ وضع د پاکستان سره په دې تغییر خوړلی ده چې موږ نورې لارې ځانته پیدا کړي او پاکستان ته دومره محتاج نه یو لکه چې پخوا چې وو لیکن غواړو چې د پاکستان سره ښه روابط ولرو همدا خبرې چې دا اوس په بیجنګ کې د موږ د وزیر خارجه د دغو لارې نه روانې وي د دې یو مهم دلیل همدا ده چې باید حالت عادي شي او موږ کولی شو چې په یوازې دې چې د هوا نه موږ هندوستان سره تجارت کوو باید د ځمکې د لارې نه موږ د پاکستان د لارې نه دا تجارت وکړو د افغانستان لپاره ډېر مهم ده ځکه د دنیا نیم نفوس زموږ ګاونډیان دي چې هغه هند او چین ده او موږ غواړو چې د دوی سره تجارت ولرو که پاکستان په دې لاره کې خنډ جوړوي د اړیکو بستر رامنځته سوی د دغه ډول غونډې او د حالاتو د سمیدو څومره خوشبيني موجوده تر څو په افغانستان کې د ټکاو یا اصول لپاره د امنیت لپاره د پرمختګ سره کولیدل سي ترامپ ښه سیاستمدار نه ده لیکن ښه تجار ده او په غو باندې پویږي چې چیرته مصرف کمیږي او چیرته دا کولای شي چې د افغانستان د امریکا لپاره ګټه ترلاسه کړي نو د سیاست پر ځای دای د تجارتي لارې نه ارشي ته ګوري نو زه یقین لرم او امید لرم چې دای په خپل خبرو باندې ولګي ټینګ ودرېږي ځکه چې په افغانستان کې ناامنی د دوی د نه اډول لپاره دلته ناامنی ده او د منطقې لپاره ناامنی ده بل اخره د دوی لپاره ناامنی ده نو دای په امید چې په دغه کلک ودرېږي او همداسې د لوی درستیز او وزیر دفاع د خلکم د سره ډیر هم په پیو نظر دي او هغه هم ډیر به د کسان دي چې دلته په افغانستان کې د جنگ تجربې لیدلې دي او پویږي نو امید شته چې دغه څه چې دوی وایي په دې باندې عمل وکړي ډیر زیاته مننه امین صاحب هم تاسو ته راځو دا چې بستر د اړیکو رامنځته سوی دی او خوشبيني موجوده ده افغان حکومت څه کول پکار دي تر څو له دغه وضعیت څخه په ګټه اخیستو باندې دغه یو حل لار رامنځته کړي تر څو د یو باثبات هیواد د خاوند سی او دغه اړیکې چې د سیمې هیوادونه غواړي افغانستان یې تر سره کړی زه فکر کوم چې دا یو واقعیت دی چې قناعت زیات انداز پورې شته او ښه بستر د ښو روابطو دپاره شته د ملک او د سیمې ملکونه په اقتصادي اهمیت د افغانستان هم پوهیږي او غواړي چې په افغانستان کې د امنیت دپاره کار وشي یو شی چې زه بولم هغه دا چې افغان حکومت د خپل ملک منافع او تاریخي تجربه د لختز سترګو ته کیږي او ته زیات انداز پورې کوشش وکړي چې افغان حکومت د ملک د منافع او د حامی چې افغانان اغوی ته امید سترګې لري هغه وشي نه دا چې موږ د امریکا رئیس جمهور ته د سترګې وي چې هغه به افغانستان راته جوړ کړي زه فکر کوم دغه رنګ تطور به لخت د موږ لپاره هغه ملي هغه تسوال لاندې راولي زه د سویم چې افغان حکومت بیا هغه د جنگ د تجربه کول ته سولې ته ورسیږو زه فکر کوم دغه تاریخ بیا تکرار نه کړي زه وایم چې د دې روابطونه مثبت استفاده وشي او وتوانې دی چې افغانستان سولې طرف ته ستاسو لپاره تاسو خبر ډیر مننه کوم قدرمن لیدونکو وخت پرم دې ځای پاتې ورسې تر بیا شی چاره ولري